په لکه مروت کې پکورم پول ټرافیکي په خرامه خته شوې ده چې په نتیجه کې د زنانه او ماشومې په شمول شپک تنان ژوبل شوې دي. زریو تر مخه پیخه د موټر کار او هایس جنگیدو له وجې مخه ته راغله. پیخه ورسره ژوبل شوې کسان هسپتال ته منتقل کړي شوې دي. په تحصیل هډ کوارټر هسپتال نورنګ کې ژوبل شوې کسان ته طبي امداد ورکول شي. پلکی مروت کې پکورم پول ټرافیکي په خرامه خته شوې ده چې په نتیجه کې د زنانه او ماشومې په شمول شپږ تنان ژوبل شوې دي. زریو تر مخه پیخه د موټر کارو هایس جنگې دوله وجې مخې ته راغلي. د پیخي ورستو ژوبل شوې کسان هسپتال ته منتقل کړي شوې دي. په تحصیل هډ کوارټر هسپتال نورنګ کې ژوبل شوې کسانو ته طبي امداد ورکول شي.